دا د خیبر پختونخوا د ټولو نه لویه سرکاري لایبرری ده، کوم چې د پاکستان د جوړېدو نه وړاندې جوړه شوې. د دې ځای د چارواکو په وینا د دې لایبرری بنیاد په کال 1946 کې کیښودل شوی و، چې پکې په شورو کې صرف 200 کتابونه وو، خو اوس دغه شمېره 200,000 ته رسېدلې. د لایبرری منتظم ندیم اقبال وایي دلته هر قسم کتابونه موجود دي، او په موجوده وخت کې په ټوله صوبه کې 13 نورې لایبرری هم لري. دا لایبرری چې 1946 کې اسټابلیش شوی و، او دری خپل بلډینګ هم نه و، اور کتابونه کلیکشن هم ډېر لږ و ورسره. اوس په الحمدلله دری خپل دا بلډینګ دی، اور دې سره دری تقریبا 18 مختلف ښارونو کې برانچونه هم دي. اس دے وقت کے موجودہ پوزیشن ہے کہ ایک تقریباً 1.5 لاکھ بکس دلتا مصرح رشتہ، وہ تقریباً ہر یو سبجیکٹ بارہ کے مصرح ماشاء اللہ مواد موجود دے. پدے لائبریری کی دا تاریخ، ادب، سائنس او معیشت سرا سرا بلابیل کتابونا ہم موجود دی، او وقت پا وقت زدکون کی متعلیل راضی. السلام علیکم، زا اشال دن یما اور زدل دکی لائبریری تاخل امڈیکیٹ پریپریشن دا پارا رازما. د دې ځای انوایرمنټ ډېر زیات ښه دی، ځکه چې مونږ ته پته ده کور کې هغه شان ماحول نه وي سټڈی والا. د دې ځای ماحول سټڈی مطابق ډېر زیات ښه دی، ځکه چې دلته کې راځم او خپل ایم ڈی کیټ پریپریشن کوم. زما نوم محمد عارف دی، او زه بیسیکلی د ډسٹرکټ مومن نه فیزیکل کې یم. دلته کې پشاور لایبرری ته مونږ د کمپیوټر ایگزام د پریپریشن لپاره، هغه مختلف کمپیوټر ایگزام د پریپریشن لپاره دلته کې سټڈی لپاره راځو، چونکې دلته کې یو ډېر پیسفل او سرین انوائرمنٹ دے چې هغه د لایبرری پرووایډ کوي. خاموشي ده او د سټڈی او ماحول ډېر زبردست ماحول دی پرووایډ کړی دی، نو سټڈی به کې مطلب په اسانۍ سره کیږي. د آرمی پبلک سکول د افسوسناکې پېښې وروستو د دې لایبرری نوم بدل کړی شو، او اوس ورته شهدای APS پبلک لایبرری وایي.